السلام علیکم ګرانو کتونکو. درې کسان داسې دي، علما کرام فرمای چې درې کسان داسې دي هغه ډېر زر تر زره چې کوم دی ګمراه کیږي. هغه چې کوم دی اسلام پرېږدي، هغه چې کوم دی د اسلام طریقې پرېږدي، هغه چې کوم دی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سنتونه انکار کوي، هغه چې کوم دی د اصحاب کرامو د طریقو نه انکار کوي. درې کسان داسې دي چې هغه ډېر زر تر زره چې کوم دی ګمراه کیږي، یعنی د جنت نه وځي او د جهنم تلو والا جوړیږي. اول نمبر هغه انسان کوم چې زیات عقلمند وي، یعنی ځان ته عقلمند وي، د عقل فیصلې کوي، د قرآن او د حدیث او د اصحاب کرامو فیصلې نه مني او په خپلې فیصلې کوي، نو هغه انسان ډېر زر تر زره ګمراه کیږي. یعنی که چېرې موږ تاسو وګورو نو په نن سبا دور کې غیر مسلم چې کوم دی په عقل باندې یعنی داسې ټکنالوژي راوباسي چې مسلمان تر هغه ټکنالوژۍ پورې نه دی رسېدلی. یعنی هغه سره د قرآن علم هم چې کوم دی هغه ساتي، خو هغه چې کوم دی د خپل عقل مطابق فیصلې ډېرې کوي. په دې وجه باندې لکه څنګه چې هغه د اور عبادت کوي، دغه شان د نور عبادت کوي، نور داسې بتانو عبادت کوي. په مسلمانانو کې داسې خلک چې ځان ته مسلمانان وایي، دا شان چې کوم دی قبرونو ته چې کوم دی سجدې کوي، دا شان د نورو پیرانو چې کوم دی مدد اخلي. نو داسې قسمه خلک چې کوم دی عقلمند هغه ډېر زیات او ډېر زر چې کوم دی ګمراه کیږي. په مسلمانانو کې داسې خلک چې کوم دی هغه اسلام پرېږدي او بل مذهب داسې مذهب اختیار کوي چې هغه مذهب نه قرآن انکار کړی، رسول الله صلی الله علیه وسلم انکار کړی دی. بل چې کوم دی هغه انسان ډېر زر تر زره ګمراه کیږي کوم انسان چې د خواهشاتو تابع وي، یعنی د هغه خواهشات ورځ تر ورځه د انسان خواهشات سیوا کیږي او هغه په دغه خواهشاتو کې اخته چې زما دا خواهش پوره شي. یعنی یو انسان د یو داسې عالم په هر صدۍ کې وي چې هغه د خپلو خواهشاتو تابع شي او د هغې د وجې چې کوم دی بیا خلک ګمراه شي. څنګه چې تاسو شیعهګان شو یا چې کوم دی قادیانیان شو یا داسې نور داسې علما دي چې هغه د خپلو خواهشاتو تابع دي، هغه چې کوم دی د قرآن نه داسې ترجمه کوي کوم چې هغه ته فایده وي چې یاره په دې ترجمه باندې به عوام زمانه خوشحاله شي او ما ته به یو غټ مقام میلاو شي، زما به چې کوم دی یو نوم جوړ شي او زما چې کوم دی د خلک به زما تابعداري وکړي. نو هغه خلک په خواهشاتو مطابق باندې هغه خپله زندګي تېروي، د خواهشاتو مطابق هغه فیصلې کوي، د خواهشاتو مطابق هغه قرآن نه معنی راوباسي. دا شان قرآن یو دی خو شیعه بله معنی راوباسي، سني بله معنی راوباسي، دا شان چې کوم دی قادیاني ځان نه د قرآن نه معنی راوباسي. په دې وجه باندې حدیث نه چې کوم دی خلک بل مطلب اخلي، بعضې عالمیو مطلب اخلي. نو هغه علما ګمراه شي کوم چې د خواهشاتو مطابق زندگی تیری. په دې وجه باندې د هغه مریدان هم کوم چې د غلطو علماو مریدان شي، هغه چې کوم دی د هغه خپل پیر سره ګمراه شي او په دې وجه باندې هغه د اسلام نه هم وځي او د مذهب نه هم وځي. الله دې موږ د داسې قسمه خبرونه، داسې قسمه فتنې نه وساتي.